الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون د سورۃ آل عمران درم یعنی سلورم قسم دے جانا شروع کی اول قسم کے در بابن ہو پائے کے مقصد بیان دا مسئلے دا توحید ہو درم قسم کے سوارلس پلیتے دال کتاب و سعادتنا او سسوالنا او داغی جواب اور مقصد پائے کہ اس بات تا رسالت تا پیغمبر علیہ السلام درم حصہ درم قسم پائے کہ مسئلہ و جہاد فی سبیل اللہ اور تاسیس جماعت تپارا پنزو اصول او قیدے بیا پاغی پنزو اصول باندے پاخر کے دو قیدے دو واقعے دو قصے آئے پہ تفریق لے اس دے دینا سلورم قسم دا سورت شروع کی گی تر آخر پورے خپدے قسم کے درے بابو نے دی حاصل دے انفاق فی سبیل اللہ دے اور پاغی سر نور مسائل کو بیانی گی دے قسم رابع کے درے بابو نے دی رنبے باب ابتدا دو سورت نہ دے تر آیت 180 آخرہ پورے واللہ بما تعملون خبیر پورے دویم باب حغد لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء دیزنا فقط یو رکو یو کم یو سل اور ات اتیا اخر پوری ولهم عذاب علیم پوری پدی کی درے پلیتے دال کتاب و ذکر کی گی با بے ادبی دا اللہ انکار دا رسول کتمان دا حق نا بے درین باب دا یوسل یو کم نوے نا تراخر پورے بے مسئلہ دا توحید او پاغی دلائل دعاگان دا مؤمنانو او پاخر کی خلاصہ دا ٹول صورت یا ایها الذین آمنوا انفاق فی سبیل اللہ اس دا مسئلہ دا انفاق سنگر آلا ترغیب الی الانفاق حاصل دا اللہ و عزت تاسو تویم چی مال خرج کئے پلار زمان تاسو مال نہ خرج کوئے الٹا چی خلق و لقرض ور کوئے نغم پو سود ربط اسو ز تاسو تویم چی مال خرج کئے نو تاسو مال نہ خرج کوئے اگر مال خرج کول خود در کنار کہ چال سد قرض تاون کوئے نغم پسود واتقو النار اللتی اعدت للکافرین سد خور خود کافران سر پور کی یوزی نو دام سوک رزان سر نو بیاد مؤمنین و صفات بیاد دغی قصے سر متعلق مسائل نے یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تاکلوا الربا مخر سود اضعافا مضافا اضعافا ڈبل مضافا ڈبل کرشوے سود مخر دچن دچن کرشوے
واتقوا الله لعلكم تفلحون الله نو يري گئے چ کامیاب شے واتقوا النار زان بچ کے دورنا هغه اور عدت للكافرين چ تیار کرے شوی دل پار دا کافرون امام سے فرمائی دا قرآن کریم کی دا طولو نا مشکل آیتا چاہے کہ ایمان والو دی پارا سخت یردا هغه دا آیت تے سود مخرے سود معاملہ مکوائے او دا سودخور انجام هغه اور دے چکم دا کافر دی پار دے دا دیر سخت آیت تے دیده که او مسئله ده چلا تأکل الربا اضعافا مضاعفتا سوال پیدا کیگی چه سود مفرد خوڑل جائز دی خوال بات سود مرکب چه دکا نا دا خوڑل خن دی پی یو روپای بانی دو خو خیر دی خو چه پی یو روپای سلور و دری اخلی نو دا حرام دی پی یو روپای یو نیما سوا دو خیر دی سود مفرد روا دے سود مرکب حرامی لکه چه اضافم مضاف وی اضاف مانا دوچن مضافتن دوچن کرشوی نو آیا سود مرکب حرام بی یا مفرد بخیری حالانکه سورت بقره کی خمانگوی صاف مسئلہ چه و احل اللہ البیع و حرم الربا اللہ خو ربا حرام کرده نو د دې ګڼ جوابونه دي یو جواب دا دی چې دا آیت اضاف مضافه کې ذکر زکه دی قید اضافن زکه چې هغه زمانه کې سود مرکب رواج و آی به سود مرکب کو نو مان دا شو چې خلق سود خاصم حرام دی او تاسو مرکب کوئ واتقوا الله اللہ نو یہ رکھے دا سکاو ہے نفس سود حرام دے او بیا تاسو پاگی بانی ڈبل اغسطل کو ہے نو دا خو حرام در حرام دے یا زمان دا شیوخ و نکتہ دا دا چ اضاف مضافہ کی دا قید دا دا مزید قباحت تے پار دے چھ نفس سود حرام دے نو سود مضاف خو پا طریقی اولا حرام دے دا قید دا مزید قباحت تفار دے لکا سورة نور گو رہے آیت نمبر درے درشم 33 وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتِكُمْ او مَا مَجْبُورَ كَوَئِ زور مَا كَوَئِ پَخْبُلُ جِنَكُو پوین زبان دے علل بغا اید بدکارے ان اردنا تحسنا کئی ارادہ کی دزان پاک ساتلو سما نشوا کی سوک دزان دا پاک ساتو خیال نکی نو خیر بیا پی زور کوئے کچی زان پاک ساتی نی بیا پی زور مکا نانا زنا اسم حرام زنا بالکرہ حرام ٹھیک شوا و چونکہ حدیث زنا بالکرہ کل دا مزید قباحت تے چھ بدبختو زنا خواسم حرام دی او بیا چی یو کس خپل ځان د زنا نه بچ ساتی او پاگی زور کول دا خو ڈبل حرام دی مزید قباحت تے پار دے واتی اللہ و رسولہ تابداری دا اللہ و رسولو کہ لعلکم ترحمون چپتا سرحم اکڑشی وسارعوا اور سبقت اوکے الى مغفرت من ربکم فطرف ده حاصل اولو ده بخنی در بخپلنا وجنت اور سبقت حاصل کے فطرف ده اسباب ده جنت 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 تمنڈا کے جنت تمنڈا سنگ کو ہڈی لری ری اپمن کے لوی کمبر دے لوی غر دے چگا مرگ دے سنگ ور تو رسو ذکر جنت و مراتن اسباب دی و جنت اے اسبابها من الاعمال الصالحہ درا منڈا کے اسباب دا جنت تا چا اعمال صالحہ دی او دا جنت سمر دی عرض و السماوات والارض چا دا غیب لنوالے پا
پشان دسمان نظمو کو دے او دا جنت تیار کرشو دے لپار دو متقینو آل سنت اور جماعت مسلک دغا دے چھ جنت اور دوزخ پخان تیار کرشو دے او دل تک دا جنت عرض بیان شا چھ اسمانون و دزمو کو نم دیر لوئے دے دلا دا قدرت اندازی سوک لگولشی اللذین دا متقین و صفات دے الذين متقين سوق دي هغه خلق دي ينفقون في السراء چې دوی خرج کوي مال د الله په لاره کې في السراء په حالت تراحت او په حالت خوشاله والضراء او په حالت تا تکلیف او په حالت تنگ دسته کې خوشاله دي او کې غمجن دي هم مال د الله په لاره کې خرج کوي او کې مال ورسخه لګ دي او کې ډیر دي هم د الله په لاره کې خرج کوي والکاظمین الغیظ او حسارون کی د غصی دی ٹنگون کی د غصی دی تیرون کی د غصی دی اصل علماء لکی لباب دی د لغات باس کر دے چې دا کاظمین د کظم نہ دے اور کظم حبس الشیطا یو شی چې حسار کی نو غصہ خود الرازی تو غصہ اخکارا کینا نو دے تا کظم خورن کی تیرون کی بندون کی اسارون کی والکاظمین الغیظ سمانا حسارون کی دا غصو اخپلا غصو والرازی فاغ اساری اور اگا پا قبضہ کی اچھی ٹھیک شوا اور پا غصی باندے عمل نکے تیرون کی دا غصے والعافینان الناس اور معاف کن کی خلقو تا دا خلقو یعنی بدی کی ورس رسوگو کیا معاف کئی واللہ یحب المحسنین اللہ خوخی نیکان محسنین سر دی اللہ مددی اور محسن پا معنی دا مخلص دی زمان شیخ بویل چه کازمین الغیزی ویل دی فاقدین الغیزی ندی ویلی یو فقدان دا غیز دی او یو کزم دا غیز دی او پا دی که فرق دی فقدان دیتا ہوئی چھو یو سری کی دا سرن دا غصی مادنی نو چچا کی دا غصی مادنی نا خو بی غیرتی تیجو گنا آئے کیو غیرتی نشتے لے چچا کی مادہ دا غصی نی اور غصہ خو خشے لے چکل دا اللہ پا دین باندی ٹھیک دا گنا غصہ خو دیر نرشے لے خو چکل دا خدای پا دینی او چکل دا دین خلافی نو بیا غصہ حرام دا نو فقدان مدح نہ دا زم دے اور وجدان دا غصے دا مدح دا نو بیا وجود دا غصے کے دا کزم چرے دا کمال دے اور استعمال دا غصے دا زوال دے لکہ علماء لکی لیس من یقتعد طرق بطلا انما البطل من یخاف اللہ وی پالوان اگر نہیں چلارے لارو کے ناسی دا خلق عزتو ناخلی پالوان خواگا دا چل شیطان سر مقابلو کی تیشو گا نو بطل پالوان نو علکا فقدان عیب دے وجدان مدح دا خوبیا پو صورت تا وجود دا غیز کے حبس اور کنٹرول دا کمال دے لکا صورت شورا و گورا دا مسلمان صفتا شورا آیت نمبر دے ودرشم والذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش آغا خلق چزان بچ کی دا کبیر او گناہوننا او دا بدکارونا وَإِذَا مَا غَضِبُوا أَوْ كَلَّتْ دِي غُصَّشِي هُمْ يَغْفِرُونَ مسکی در گزر کے غصہ والا راضی اذا ما غضبوا هو يغفرون در گزرو کی تیشوا نو کزم بندول ہوتا ہوئی وَلَا فِينَنِ النَّاسَ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ
بعضی وقت خلق وی چه او شی دی چه وجودن حرام دی او عقل کے دیر ثواب دی من حیث الوجود آ حرام دی خو پا عقل کے دیر ثواب دی مگر دغه غصہ جو غصہ دل را له او دی خورا نو دیر لوی مقام دی والذین بیا صفات متقین ذکر کی اول صفات ينفقون دی دویم صفات کاظمین دی او دریم عافین دی اس گره سکرم والذین متقین آخلق دی اذا فعلوا فاحشتن کل چه دوی نوشی او گنا فاحشا مطلق گنا او سو کوئی چه فاحشا گنا کبیرا نو کلا چوشی دوینا گنا کبیرا او ظلم و انفسهم یا دوی پزان من زیادی ہو کی ظلم پزان ہو کی علماء وی چه ده فاحشی اطلاق پا گناه کبیره ده او ظلمو انفسهم چه ده ده اطلاق چه ده پا گناه صغیره ده دیم فرق داده چه فاحشا هر اطلاق ده پا هر معصیت بانده کی هر معصیت او ظلمو ده اطلاق صرف آغا گناهی چه کم ده بنده و ده رب پمینس کیوی ظلمو انفسهم اغا گناه چه داغی تعلق فقط ده بنده و ده الله حق سره بنده و ده الله پمینس کی لکه عام نافرمانی ده احکاماتو اور فاشا عام گناهو ندی فیما بینهو و بین الرب یا فیما بینهو و بین الخلق چه حقوق اللہ وی او که حقوق العباد وی او ظلمو انفسهم نمراد فقط حقوق اللہ دی یا فاشا اغا گناونا چپائے کی حد دے او ظلمو اغا گناونا چپائے کی حد نشتے ذکر اللہ نمانا صدا اللہ یاد کی ذکر اللہ اے ذکرو عقاب اللہ چی گناہ کیوشی یاد چی ورتا دو خد عذاب یا ذکر اللہ امر اللہ یاد کی دوی دخد حکم یاد کی دوی ذکر اللہ یاد کی دوی دخد عذاب اللہ عذاب ورطا مخشی یا سی ورطا امر دا اللہ چگہ اجتناب دا گناہ بانی دے فاستغفرو لزنوبهم بیادوی بخنا غواری لپار دخپلو گناہ انو مافیان غواری فورن علماء لکی روح المانی دلتا چه استغفار بغیر دا توبین استهزاء مع رب دا دغا ذکر روح المانی لکی سلورم جل شپیتم اصفا چه استغفار بدون توبہ دا استهزاء مع رب دا لکه او سرے گناہو کی وی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ او گناہ پریگی دی نا گناہ با دستور جاری وی و بس اسی عادتا استغفار وی دا استهزاء مع الله تعالی دا او دا گناه دی استغفار چه دی بعد توبه دا اور توبه ستوی عزم پا نکول دا گناه سرا توبه ستوی عزم پا نکول دا گناه چه بس بیا با نکوم او استغفار شروع که اللہ مافی اللہ مافی ومن یغفر الذنوب الا اللہ دا من پا معنی دا حل دی استفامیه دی ومن يغفر الذنوب او سوک دے چ بخی تول گناونا بغیر دے ولانا الذنوب مرا تول گناونا بندہ باز گناہ سے تو معاف کی ہٹو گنا معاف کی گنا ومن يغفر الذنوب او سوک دے چ بخی تول گناونا بغیر دے ولانا اللہ دے چ دے مخلوق تول گناہ معاف کی ولم يسروا بل صفات متقیانو ولم يسروا او نکل کیگی دوی علا ما فالو پغ گناہن چو دوی کری دی هم یا علمون ادوی تپتی حقیقت دا گناہ یو یا مانا بلدہ ولم یسرو او نکل کیگی دوی پا کورو دا گناہ چو دوی کری دی پا داسی حال چو دوی تا دای گناہ والی معلوم وی کہ یو سرے داسی چاہی تا یو گناہ کی اختا دی خود داگی گناہ حیثیت تا گناہ ورطا معلوم ندی پتا ورطا نشت چو دا خبر دا گناہ دا ناغا جرم نده
اگر چې یو جرم پدې د چدې زده کړې ولې نه ده خو لوی ګناه پدې د چې یو سړی ته معلومی چې دا ګناه ده او بیا سره د علم نه په ګناه باندې دوام کوي نو دا ډېر لوی جرم ده ولم یسرو نقل کیږي په ګناه چې دوی کړی دی په داسې حال چې دای ګناه ورته معلومی اور اصرار ستوی لکیگی علماء لکی الاصرار التسویف اصرار تسویف توی او تسویف ستوی ان یقولا اتوب غدا چوئی سباب توبو باسم یو گناو کی بس سبانا بس کوما یرا زنن خوش و سبانا بس کوما لکا بعض خلقی موزو نکی نویر زدی جمعینا به شروع کما تا جمعراشی کنا او بلا مما کپڑی بوا چوما نزا دی جمعی نبی شورو کما او دی جمعی پوری بسکے اسرار التسویف سن سرخا والتسویفو ان یقولا اتوب غدا چه سباب دی توبو باسم هر شبی گویم که فردا ترک این سودا کنیم هر ما خاموی چه سبا می بست چوٹی دا او چه سار شنی خود غفور رحیم دی لاخو مرا لکانی و دا دیر لوی جرم دی خواه ولم يصروا على ما فعلوا هم يعلمون اولئك صفات متقين بيان شلا ثمره صفات مذكوره اولئك دا کسان چې دي بدل دوی بخنه دا درب طرفنا من ربهم لطرف درب دوی وجنات جنته ندي چې جاری دي لاندې دغینه نهرونا خالدين فيها دی با مشوي په دې جنت کې ونعم اجر العاملين او ډیر خسته دي اجر بدلا العاملين دغه چا چې عمل کوونکی دي نیک چې کوم خلق نیک عمل کوي دغه دا اجر ډیر ښه دي قد خلت دا په تخفیف دنیوي ده قد خلت من قبلكم تاخسره تیر شوی دي د تاسو نو مخ کې سنن اصل کې د سنن د سنت نه په معنی د طریقې سره ده او دلته سنن نه مراسی شه ده یو قول علما لیکي سنن ای وقائع امم المكذبه تیر شوی دی د تاسو نه مخکې حالات واقعات دغه امتونو چې چا دین ته دروغ نسبت کړو چې چا د دین ته دروغ نسبت کړو دای حالات خو تیر شوی دی نو فسیرو فی الارض زی سیرو که پا دیز مکا فنظرو بیاو گورے که فکان عاقبت المکذبین سرنگیو آخری انجام دا دروغ جنون کو نو سنن وقائعو امم المکذبا داغا امتنو دروغ جنون کو وقائع قصی او حالات تفسیر لباب ابن عادل لکی سنن اے سنن الحلاکت اے تیر شوی دی تاسو نمخ کی سنانون اے سنان الحلاکت اغا طریقی دا حلاکت دا پخانو کیف اولکو اغا سنگا اول حلاک کرشو اولکو سنگا تبا کرشو فسیرو فی الارض سفرو کی پزمکا تفسیر سمرقندی دیزے کی لکی بلکہ چی چرتا دا سیرو راشی کا نا کلمہ دا سیرو نو تفسیر سمرقندی ابو اللیث سمرقندی اغه لیکي اقرا القران سرا فسیروا فی الارض اقرا القران زای خارشه په دې زمکا قران وای اغه وی د سیرو معنی په قران سره ولیکم زکه چې انتقال مکانی سرا یا زیادت په علم کې راځي او چې ته دلته ناشې نو تا به یو شی زده کړی او چې دې ځنه لار شي بل دې ته نو بل یو ټکی بل دې ځکه نو په نفس سفر سره زیادت په علم کې راځي نو دارنګ چې څنګه سفر انتقال مکان سره زیادت په علم راځي نو دارنګ قراءت ته قران سره زیادت په علم دا قران کې راځي نو فسیرو فی الارض اقرا القران او چې ته دې ځنه سیاحتو کې سفر وکې یو ځل لار شي دا غي زید خلق او حالات به درته معلوم شي او دې جن اٹک تلاړي نو په اٹک کې هغه د اکبر بادشاہ یادګارو نشته دي قلاشته کوشته بنگلشته نو چل تلاړي نو تاسو به دغي هغه قوتونه
اوم در ترامخ کشی او بیا دغی فنا او زوال بم در ترامخ کشی علم بده سواشی نو چه قرآن وی در پخانو قومون و قوتون بم در ترامخ کشی او دغی در حلاکت قصی بم در ترامخ کشی اقرأ القرآن قرآن وی سریا او قرآن نلوی سیر بلشتی سیرو فی الارض فسیرو فی الارض اقرأ القرآن زی سیرو که پزمکا لستل دا قرآنو که بیاو گره که فکانا سرنگیو عاقبت المکذبین آخری انجام دا چا دا چا چه در اوجن انکو دا اللہ دین زکا چه سفر که نو اسی مزا سفر دا مقصدو که اور مقصد سده عبرت حاصل اول دین لکه یو عالم لکی صرفی بلاد اللہ سیاحا وکن علا نفسک نواحا صرفی بلاد اللہ سیاحا وکن علا نفسک نواحا شا گرزی دنکے دلاپدی کلو کے سیر کونکے او شپا اقبل زان باندی نوحا کونکے پزان بیا جارا کنا چی زان نخ خلقو گوری نو بیا جارا اخو دیکھ علمی کمال دے او پا دیکھ عملی کمال دے او پا دیکھ اخلاقی کمال دے اگر پتا که نشتی دنو جارا اور اللہ نے دیکھ کمال تمہ کوا وامش بنور اللہ فی ارضه کفا بنور اللہ مصباحا کل چش پیزی کنا نو تا سکھو تارچ بھئی کنا بیٹری چورت ہوئی سوکت چورباتی ہوئی نو چورباتی بیٹری تارچ وچ دا در سخی نو پا دی سر بتا در لاری در ظلمت نبزان بچ کئی نو دا دنیا کو طولت اے تک تور تک تک تور شپدا بیٹی جان سا غوارنا اے بیٹی سے یہ قرآن دے بمشی بنور اللہ فی ارضه کفا بنور اللہ مصباحا بسائر زوی التمیز حازا ترغیب للقرآن حازا دا قرآن چلے بیان للناس دا وضاحت تیل پار دا خلقو بیان وضاحت تیل پار دا خلقو و بیان دا احکامات سرا وودن او لار خودن که دے پا دلیلون سرا و موعظتن او نصیحت تے للمتقین لپاد فائدی دا متقیانو فائدی دا متقیان لنصیحت تے ولا تینو ترغیب الالجهاد ولا تینو او سوسی مکوی دا جهادنا ولا تحزنو او مبی حوصلہ کی گئے پا تکلیفون دا جهاد تحزنو غمجن کی گئے ما نخمان ادادا مبی حوصلہ کی گئے پا تکلیفون دا جهاد کہ جهاد کے دربان تکلیف راشی نحوصلہ اور حمد چکم دے حقا مبیلا وانتم الالونا او تاسو غالب یہ ان کنتم مؤمنین دا ان غور پا مانا دا از دے معلوم تنزیل لکین دا مانا ندا چا اللہ شک کی او دا خود یقین نشتا دے او تاسو بغالب یہ کچر مؤمنان یہ دا خود شک دے مانو که انتم الالون تاسو لویه تاسو اچتیه پیتباد مرتبه این کنتم مؤمنین از کنتم مؤمنین زکا چیه ایمان راورن کی دنیا کی پا جنگ بانی مسائب رازی جنگو نکی گی مسائب رازی لیکن درجہ پا کسرت افرادو ندا درجہ پا کسرت موادو ندا درجہ پا وجد ایمان دا اور پتا سو کہ ایمان موجود دے نو انتم الاعلون نو انتم الاعلون شانن بشی این یمسسکم قرحن دم تسلیدہ گورے پا بدر کی چغد سن ہجری دو جہادو جہادو کا نا جہاد بعض خلقوی جہاد نو وی اگر خواستی دے ڈاکوانو قتلو لراغلو ہا جہادوی نو وی لا حول ولا علیکہ کہ جہاد نہ کہے گا نا خیر نہ مکہ وقت پتا بخود جہاد نہ کہیں خدا چھ جہاد تدامو ہے چھ دا جہاد نہ دے اور کہ جہاد نہ انکار کہیں تو پورا قرآن نہ انکار دے ازر فتو نہ لگو ما زکر ما کورس نہ دے کرے گورا این یم سسکم نہ پا بدر کی خو مسلمانان و غلبوا نو اویا کافر مردار شون اور اویا کافران قیدیان کرو نو پا احد کی
د مسلمانانو لا عارضی شکس ملا شو وقتی عارضی دا سوائے ٹھیک شو نا پدی که مسلمانان پریشان شلو چو خو زمان نا دیر کسان شهیدان شلو او دیر زخمیان شلو او دا سنگ چلو شو اللہ ولی خفا کیگی چا دیر لیر خبر خو ندا یو کال مخی تاس کرو یو کال مخی تاس کرو او حدیث کم راضی چه دا جهاد جنگ چه ده دا خو بشان دا بوکی ده کلا با تیر آخی او کلا با عبد آخی این یم ساز کم قرون او که رسی دلی دی تاوست زخمونا نو جواب و قدر کا که رسی دلی دی تاوست زخمونا فلا تحزنو مبی حسل کی گئے ولی فقد مسل قوما تا قسرا رسی دلو قوم تا رسی دلو خا رسیدلو قوم کافر تا قرحن زخمنا مثلو پشانده دی مخی او کال مخی او و تلک الیامو او دادی رزی چڑو راڑو دی لرا پمینز خلقو کی کلب استاسو غلبی کلب دیاغیوی خوکن انت بے حوصلہ کیگی نو پروس کال تاو گو رکنا فقد مسل قوما رسول مانا بنا که خوا رسیدلو کافرانو تا زخمنا لا قرحن فائل دمست دی مثلو پشان دی دی سورة نساء اوپر 104 آیت 104 اوپر وَلَا تَعِنُوا بِحُسْلَ كِي گَيْمَا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ فَتَعْلَاجِ دَقَوْمِ كَافِرَ اِن تَكُونُوا تَعْلَمُونَ کہ اے تاسو درد من کی گئے فَإِنَّمْ يَعْلَمُونَ أَغِيمْ دَرْدْمُنْ كِيْغِي كَمَا تَعْلَمُونَ وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ كِسْتا سر ما تيغي نو داغي خم ما تيغي كنا او كتا تزخ ورسي ناغيتم ورسي وَلِيَعْلَمَ اللَّهِ گُرِ دَ جِهَاد حِكْمَتُنَا حِكْمَتُ الْجِهَاد عَبَسِ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ او جہاد مقصد اور حکمت دادے حکمت جہاد نمبر ایک ولیعلم اللہ چ اللہ اخکار کی الذین آمنوا مؤمنان لا فجہاد سرا مومن اخکار کی چرا واقعی ایماندار سوک دے دیم حکمت ویتخذا منکم شہداء اور دل پارا چ اللہ جور کی دتا سنا شہیدان پر مرگ دلت شہداء پر ماند شہید الموت تخا شهدا شهیدان د مرگ تاسو ته درجه د شهادت نصیب کی دل نی اگر چې دا درجه شهادت په اعتبار د اسباب ظاهری او د دنیا خو خزلان دی خزلان دی رسوایی اخکاری خو نه په اعتبار د حقیقت چې دی نو دا ډېر لوی اجر او ډېر لوی انعام دی والله لا يحب الظالمین الله نخوخی ظالمان نو کیوه چه دریم حکمت چه نخده چه کافر ظالم ده اور الله کافر خو نخوخی نو دا کافر زور پتا بان ختمی او تی ور تا مخی کڑی زکا چه تا دیاغیی کنا نو سره چه چه سره دشمنی کئی دشمنی نخپل سره ور پسی لگی زوی لگی رور لگی الک لار چه ور پسی شاب دالی چه ور لماتا کا سر ور لمات کا نو کافر د خدای دشمن دی او ته پوجي د ایمان د خدای دوست دی نو ته په مخ کې کړی چې لار شو پسې ولی یمحص دا بل حکمت ته جهاد دی ولی یمحص الله الذین آمنوا او دې لپاره چې پاکي د ګناہوں نه الله پاک هغه چا لرا چې راوړي د ایمان یمحص د تمحیص نه دی او تمحیص په معنا د تطهیر سره دی چ تطهیر شه نو معلم دوار خبرې کوي چې کافر غرق شه نو ملک د کفر نه به پاک شي او که ته شهید شوی نو ګناونه دې پاک ختم شله که ته شهید شوی نو ګناونه دې وینځل شله او که کافر مړ شه او مردار شه نو دنیا پاک شوه ولی یمحص الله او دې لپاره چې پاکي الله تاسو له ګناونو نه پاکي الله مؤمنان د ګناونو نه لکه په شهادت ګناه ختمیږي نو یا یمحص الله الذین آمنوا
الله ستره کی مؤمنان د اختلاط ته کافر نه سلورم حکمت یا پنځم کچ نصاب دې پوره شي ويم عقل کافرین اور الله ختم کی مٹاو کی زور د کافرانو د کافر زور په ختمی دي ام حسبتم زجر پدې باندې مؤمنانو ته لغوان زجر دي چې جنت ته مکه او په ګډ کې ناشتي ام حسبتم ایتا سو ګمان کوي یعنی تاسو تمک وی ان تدخل جنتا چلار بشه جنتا ولما یعلم اللہ حالانکی تر اس پوری ندی اخکار کری اللہ پاک ذکر دا علم دے مراد تمیز دے جدا کول دی لا ندی اخکار کری اللہ پاک اللذین آکسان جادو منکم چا جہاد کردے دیتا سنا ویعلم الصابرین او ندی جدا کری آغا خلق چه صبر کئی پا مسائبو دا دین تمکه چه جنت تلار شما او حالانکه تمیز دا جهاد مجاہد پا جهاد نده شوی او تمیز دا صابر پا تکلیف نده شوی جنت تزی نالبا مشکلات جهاد در باندر آزی او مشکلات اور مسائب دا دین بم در باندر آزی ترجم نجاتا ولم تسلك مسالكها ان السفينه لا تجري على اليابوسي واڑی نجات اپلار د نجات نزی کشته خو چرتا په خو چنه د چلی دلی کشته خو همیشه په دریابونو کې چلیږي نو چې خامخ خپل کشته چلای نو مصیبتونه به برداشت کړي ولقد كنتم البته تحقیق و تاسو تمنون الموتا ارمان بکو تاسو د مرگ من قبل ان تلقوهو مخد دینا چه تاسو رسیدلی وی مرگ تا فقد رأیتموهو تاسو لید دا مرگ وانکم تنفرون او تاسو گوره دی آیت کی دا حدیث سر نره و نشکال ده تمنون الموتا فا حدیثو کرازی چلا یا تمنن احدکم الموتا تاسو کد یو سره دا مرگ آرزو دینکه دا دنوی چی اللہ ما مڑکے کنا دا دنوی لا یتمنا حدکم الموتا تمنی دا موت سوک نکے او دل دا اللہوی تمناون الموتا تازو گا تمنا دا موت کولا علماوی چی موت پا دو قسم دے یو نفس موت دے یو موت شہادت دے دا نفس موت تمنا جائز ندا چطو یا اللہ ما مڑکے خدای می دې مړ کی لکه دا چې باز خلک وایي کنه خدای می دې مړ کی نو دا څه مو وایا یا ته بیمار یې الله ته چې خدای ما مړ کا نو د نفس موت ارمان مکوې تم مکوې اما موت چې د شهادت ته نو هغه غواړې دلتا تمنا د موت موت شهادت ته نه کې نفس موت چې حدیث سره مخالفت را نشي ولقد كنتم ويتاسو تمنون الموتا ارمان بکو تاسو د مرگ شهادت من قبل ان تلقوه اور مالم التنزیلم لکی چې سبب الموت الجهاد تمنون الموتا اے سبب الموت تاسو ارمان کو سبب د مرگ چې الجهاد دے تاسو کو جهاد وخته مالم لکی او دارنگ سیرت ابن هشامم لکی انورم ډیر کتابونه لکی چه تاسو خود دینا مخ که موت یعنی اسباب دا موت چه جهاد دا غم وقتا نو من قبل ان تلقوهو مخ که دا ملاقات دا اسباب دا جهاد اسباب دا موت چه جهاد دے فقد رأیتموهو تاسو مند وانتم تنظرون صحابه کلام چیو ای خوب جهاد باندی مینو اور ار وقت که با دا جهاد تی پار با ارمان دونا کولا جهاد نبه ارمان کهو که نه که نبه کهو کهو به عبدالله ابن رواحه سی چه کل جهاد تا پیغمبر علیه السلام لیگه عبدالله ابن رواحه او چه دی روانو نمرگرو ورطوی چه اللہ دی پخیر واپس که اللہ دی تا پخیر واپس که لیکن اسم خلق یو بلتوی پخیر خدای دی پخیر راوالا نو بس اغي ورته وی چې دا دعا راته مکوي ما ته دعا وکړي چې خدای پاک ما په خپل لار کې قبول کړي ورغه قبولیت سره چې وینې می توی شي
زری زری شما اپزیبان ڈیرے شما اللہ اکبر داما سغ سیرت تخا سیرت النبوی صلی اللہ علیہ وسلم او دیتوی سیرت شام تاریخ شام مورتوی سیرت ابن شام مورتوی خدا سیرت النبی لابن شام دید آجل نمبر چار دما سغا اللہ دے جی جہاد لوئی تنو دے جڑل عبداللہ ابن رواحا جی جہاد تروانو نسترگو نوخ کی روانو انو جی چاہ دے رسخطانو ورطوئے ما یب کی کہ ابن رواحا اے ابن رواحا تاسش جڑی ولی جاڑی بی اما واللہ ما بی حب الدنیا ولا سبابتن بکم جارم دل پارنا چی پو دنیا مینی ما یا پو تاسو می دیر عشق دے اتاسو ستاسو بجودے جارم ولیکن سمیتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرو آیت من کتاب اللہ عزو جل یذکر فیہ النار وَإِن مِّنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا کَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَقْزِيًّا فَلَسْتُ عَدْرِي كَيْفَلِي بِالصَّدْرِ بَعْدَ الْوُرُودُ وی اللہ وی چی ہر سرے پا دی دوزخ وارد کی گئے اس جڑا میں پدیدا چی ورود خوشتین و صدور بسنگ کی گی پدی پونشوی کلل خوشتین و بچاو بسنگ وی پدی جارم پدی نجارم چی دنیا را لخیشی یا تاسو یا کور میں خیشی یا یو عالم محلتا او نجار لی نچاور توی بس مولی سیف دی چرتا دا خوزن او دا معشومان جدا شوی دینا نسو خوال راغ جاری ایو ورته په دې نه جاړم چې د کور نظم جړامې په دې راځي چې بیت الله روانم چې ته بیا د بیرانو نشي دې تا وی نیتا انوی قران کې خو ورود ذکر دی نو ما ته دا پته نشي چې زما صدور بسنګ کیږي فقال المسلمون صاحبكم الله وردكم الينا صالحين وشګنا مسلمانانو ورته خدای دې استامر ګرشي وردکم الینا صالحین او الله دې تا موږ ته واپس راولي روح صالح په مان دې روح دی ښا او چې تاسو سورۃ اعراف ویلی نو سورۃ فلما آتاهما صالحا روح رمټ بچي شیخ قران وی چې چا سره شیخ مرحوم وی چې چا سره په قران کریم علم وی نو کدی په مکتبه کې د لغت کتاب نی نو یې خیر دی بیا عبد الله ابن رواحه وی لكنني اسال الرحمن مغفره وضربه ذات فرغ تقذف الزبد او طانه بيدي حران مجهزه بحربه تنفذ الاحشاء الكبدا اغي چې خدای دې واپس روغ را ولا دی وې سره لكنني داس دواره تمک لیکن زه غواړم د رحمان نا خپل بخنه او گزار په خپل خېټه کې داسې چغغ وزول کې زګونه د ویني داسې گزار غواړم په دې خېټه کې د دشمن چغغ وینه زما د جسم نه زګ د ویني زګونه اوچت شي او تانتن بيديا حران مجهزتن بهربتن تنفذ الاحشاء الكبدا او داسې گزار غواړم داسې گزار چې اوسوځي رااله کلمي او جګر چې دشمن د لاس داسې گزار وی چې زما کلمی او زما تشی او زما جگر اوسوځي حتا یقال اذا مروا علی جسدی حتا یقال اذا مروا علی جسدی ارشده الله من غاز وقد رشدا دا غوارم چې پروتما فلاره او زما د خوان سوږي او هغه وی چې الله دې نیک بخت کا اے غازی چې تا کمال وکا په دین باندې ځان قربان کا مال خدا سي شي په کار دی دادا سي خلق صحابه کرام نن را پاس یو ټټه ځامن صحابو سره کړی دي او جعفر حضرت جعفر رضی الله تعالی عنہ چې سو کې غزوه موتی ته تلو او دې ته چې کله د دینه مخکې دوه کسانو شهیدان شو جهازت جعفرم عبد الله ابن رواحه او زیدم چې شهیدان شله بیا عبد الله ابن رواحه ته جنډه ملاوشه وا او دې چې کله جهاد میدان ته را کوزیدنو دی بوي
يا حبذا الجنة واقترابها طيبة وباردا شرابها هاي جنة سخو جنة أسرات نجدي شوي أسخو قزمك ددا أسخو قيوب ددي الله بياوي يا نفس إلا تقتلي تموتي نفس توي يا نفس إلا تقتلي تموتي هذا حمام الموت قد سليتي اي نفسا كچر شهيد نشوي نمركيك خوبخا مخا دا گرم بازار دا مرگ دي چدورد دا نشوي وي وما تمنيتي تمنون الموتى وما تمنيتي فقد اوتيتي انتفلي فعلاهما هديتي وما تمنيتي سچد وقتل نقد اوتيتي غطال ملاوشنا انتفلي فعلاهما هديتي او دا اگدا خبر دا 21 نوال تر 27 پوری السيرة النبوية لابن شام جلد رابی او دیکھ صحابو اغا جهاد باندی اغا مین ذکر کردہ او قرآن وی تمنون الموتا وما تمنیتی کنا حاغا چتا وقت النرالی وردا اللہ وما محمد الا رسول نبی محمد علیہ السلام مگر اللہ رسول گورے علماء کرام صوفیاء اسلام پدی آیت کی ترغیب دے جہاد تا اور تنبید مسلمانان ہوتا چستاس اعتقاد دا پا اللہ پکار دے او پا امیر ندے پکار او پا فقدان یا پا جدائی دا امیر سرا مقصد پر خودل ندی پکار اعتقاد شوا ستاسو اعتماد پا اللہ پکار دے پا امیر نا او پا فقدان یا پا جدائی دا امیر سرا خپل مقصد پر خودل ندی پکار واقعا لگوان دی مختصر اگوان یاد کئے غزوِ احد کے چونکہ مسلمانانو عدد کم و دشمن زیادو او پا سر والا راغلو زکا احد بالکل مدینے سر مخامہ غر دے او دوی دا مکی نراغل و دیر خلقو آلتا یو میدان دی چو قرآن پاک بوت لی ما سرا نزو در طبیعو خیمہ او اسم دی دو غرونو پیمینس کی آغا میدان شتی دای میدان پیمینس کی زمان دی جماعت نلوی چار دیواری دا او پایی کی دا حضرت حمزہ و دا مصحف ابن عمر قبرو مشتی خوخکاری نا ازی توری گٹی دی پیمینس کی پتلک چی دیزے کی ایوی چی دیزے کی خبار تقدیر آلتا نا گمبستی نا جندشتی اس نشتی او آغا شہدہ سردار سید شہدہ حمزہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام التے یو نری غنی غر چ بالکل د جبل احد مخامخ دے لک وڑ غنی ڈیرہ ایدا اجا اسم لاڑی اگے بانو خیجی بیا ناس یم ثواب گٹا اذن تے چراش نہ جہاد نہ کینا ما التا یو نری غنی ڈیرے دغی خوا کی پیغمبر علیہ السلام بطور مرچا 50 صحابه کرام دا عبداللہ ابن جبیر پا زیر امارت او زیر سائی سار کا اور اگی تحوازو کا چھ منگ جنگی گو خوچ سواس کی منگ فاتحین شو غانمین شو ہم با مرکز نہ پرے گئے دائے او کہ دین سواس بلس صورتی ہم با نہ پرے گئے دائے اور اگی زیر تا اسم جبل الرمات ہوئی جبل الرمات 50 کسان عبداللہ ابن جبیر زیر امارت بس رنبے وقت تو چھ مسلمانانو حملہ اکڑا نو بس کافران دا سی پشاش لچھ سبہ گورے تردی چھ علماء کرامو او تفاصیلو لکل دی آغا خزی چھ چا با پلار سندری ویلے دکڑی او چھ نانو بنا تو تارق چھ بیوی کنا نوی صحابوی چھ منگ چھو گتل نو گورو پر تگونا و کپڑی اچھا تکڑی دی او هغه پانزیبون اخکاری او پا مخیر آروانی تخت یو ناشنا تختی دل دی لکه غوان چی لکه اوچتو که تخت بس روان دی داغی وقتی صحابه کرامو پا منز که نره غوانی
سا استراب راغی اختلاف استراب بازی مرگرو بطور اجتحاد ہوئی چرا پیغمبر صاحب کو منگتویلی چه مرکز نو پرے گئے شاید دا خیال بھی چه فتح بملاو نشی اس کو ظاہری فتح دا گو گورے آغا فتح دا دا چاری اوناوائی چه غنیمت مال پس لار کتابون دا تخیم آغا فتح وشوا او گورا کافر تخت لکه اوچه تکڑی دا لکه بمبل دروان بے او ذلیل او خوار دی زیچی دو مرگرو سنا عبداللہ ابن جبیر ویچی نا امیر سیب چو اغیوی نئی حضرت ویل دی چی بحث وی صورت با نظر دی زینا زخو بدلتا والاڑی زخو بدلتا ناسی مرگری طول لارز دی سر چند افراد پاتش را سوکوی دس و سوکوی سمرا آئی وقت دا مشرکین و دا فوج سپای سالار چی و نو خالد ابن ولید سیبو دیلا مشرب الاسلام نو دیل بادرم سڑے و بادرم و خیاركم في الجاهلية خياركم في الإسلام او بادرين وا ديتا چه پتو لگه دا چه دلتنا جبل الرماتنا اغا مجاهدين لارل نده تعقب و كرسترال چه رسترال نمخي مسلمانان او اغیف مقابله کی کافران و مسلمانان بالکل دا کافران و پرمینس کرانا چې مېز ګرانو اسلام چرته دا نه په دغه وخت کې مرګورو مدینه طرف ته روح شروع از تو سیدونا او اسعاد ولکی از ذهاب على وجه الارض نو مدینه طرف ته دوی روح شروع دي شو او په دغه وخت کې پیغمبر اسلام ورته چې لای عباد الله انا رسول الله او بیا د تخیم چې لای عباد الله ولي ویلو بعض خلق نبی اسلام یواز شنو زکی وی نا انشاءاللہ کتاب در تخیم نو در وقت کی یو کافرو چه دی اغینم دی عبداللہ ابن قمیہ قیمانا خا قمیہ نو قمیہ او بتقدیم المیم علی الیا عبداللہ ابن قمیہ یو کافرو دے را منڈکڑا پا پیغمبر علیہ السلام بانے حملے دے پارا چھ دی ابن قمیہ چھ را منڈکڑا نو پیغمبر علیہ السلام سرے صحابیو چھ دے مصعب ابن عمیرو مصعب ابن عمیر اور ایسا خوی طور جنڈو موا ناغا پیغمبر علیہ السلام تا مخکشا تو ابن قمیہ چھ سمر گزارو نکل ناغا طول مصعب پزان بانے برداشت کرو اللہ اکبر دے تو عشق صحابوی او دیتا مقام دا صحابوی یا سرے برا پاسی نو صحابو بانے با تنقید کئی او چوئے ولی وی ما خوئے دیل پار نلکل خو ماوی چی دا خلافت پا ملوکیت سنگا بدل شوئے دی نو ما صرف اگر تبدیل دا خلافت پا ملوکیت ما تفصیل لکلے دی زمان شیخ باقی او جملوی دا خوز دنوی مکانا تاسو بیار سوئی لکے تو بارحال نو ابن قمیہ و مصعب ابن عمیر حضرت بانے حملہ کولا مصعب و تزان مخی کون حتی کچھ مصعب ابن عمیر شہید شو چھ شہید شو نو ابن قمیہ پا خپل خیال ہوئے چھ ما محمد علیہ السلام شہید کون نو چھ دے واقع شو نو دے چگا کہ چھ ما خو محمد علیہ السلام ہو چھ شہید میں کون نو شیطان چگا کہ چھ ان محمد قد قتلا محمد علیہ السلام شہید شو نو دا خو زو تصور نشم کولی تم څنګه به تصور کئ بیا صحابه چې عاشقان عین چرت دا برداشت کې دی شو نو باز مرګری به همت شه یاره موږ نه اوس جنگ نه کیږي همت کمزور شه دانه چې د جهاد همت الګ فقدان پیغمبر دا هم به همت دغه ته وی کنه او ته په لار روان یو تاسو سوګ استاپلار مرشه نو څومره پریشان وای تب زر پر سر لاس کے چھو خوئے دا سوشت تو دوی پریشان شو خو انس ابن نظر چاگا امی انس دے آگا دے انسوارونا نور مرگری رالا اور آمنڈ اکڑا آگے وی کہ محمد علیہ السلام وفات دے نفین رب محمد لم یمت محمد رب خو مر نلی ازمان جہاد خو رب دے پارو علیہ شاب جہادو کے
وموتوا على ما مات عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث سيدي وموتوا على ما مات عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. زان قربان کے پاغسی چپا کم سلبان محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاس تیشوا بس اس دا مسئلہ دا آنور دیزے کی بیاد معلم التنزیل و گورا اور تفسیر قرطبی و گورا آخی کی خبری لکھلی دیں ذرا آیتو ان بیاد طویمہ عبارتنا وما محمد اللہ رسول نبی محمد علیہ السلام مگر اللہ رسول کامل دے او محمد دا پیغمبر علیہ السلام اسم گرامی دا قرآن کریم کی 15 مرتبہ راغلے دیں سورة آل عمران کی محمد تیشوا بیا سورة احزاب کی ما کان محمد ابا حد من رجالکم حلت راغل دا محمد بیا آغا سورة محمد کی راضی الذي نزل على محمد بیا ورپسی سورة فتح كرازي محمد الرسول الله سورة صف كرازي ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد نبين ذكرت خصلور ذرا محمد يوزر أحمد أو التماد محمد أو أحمد ترجمه در تكره قد خلت من قبل الرسول تأثرات الشيدي مخد دين أنبياء كرام خلت قد خلت تلیدی معنی دا تلیدی مخد دین رسولان نو دیب هم دا دنیا نزی تفاصیل لکل دی خلق اے مزد تلیدی دین مخد دنیا رسولان نو دیب هم زی افا اماتا آیا پس که دی مرشی او قتل آیا دی شهید کرشی نو دیکی مؤمنین تلگا تنبیدا ان قلبتم الاقابکم آیتا سبا واپس کی گئے اپوٹا کی گئے آورے با مرتب کی گئے با معنی آیت صبح واپس کر دے پخبل پندو ومن ينقلب العاقبه ارغ سوچ واپس پندو خپلو فلن يضر الله شيئا دې هر کې زر نشور کوله د الله دین ته دې سيز وسيجزي الله الشاكرين او زر دې الله با بدل ور کی هغه چاله را الشاكرين چې کلک دې په دین د الله باندې شاكرين کلک په دین د الله دې اور حضرت علی سے روایت تے الشاکرین ابو بکر هو امین الشاکرین وفی روایت امیر الشاکرین وفی روایت امین الشاکرین ابو بکر امیر الشاکرین دے ابو بکر دا شاکرین و امانت دار دے اور روایت تا علی سے دے جکم خلش یگان زانتا وی نایو قبل مشر علی ام نمانی علی رضی اللہ عنہ فرمائے چا ابو بکر امیر الشاکرین دے او علی صاحب د حضرت ابو بکر صدیق مدح کړی دا او ځان تاسو علوی او شیوی ظالمان او حضرت صدیق ته شاکرین او امیر ولې وي ځکه چې دی په هر میدان کې مرګول له تسلیان ورکړي دي په دې مقام کې مرګول له تسلی ورکړي وا معلم التنزیل لکی وای انس صاحب چراغ کنا انس ابن النظر عم انس یا قومی ان کانا قد قتل محمد صلی اللہ علیہ وسلم فإن رب محمد لم يقتل وما تصنعون بالحیات بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقاتلوا على ما قاتل عليه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وموتوا على ما مات عليه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلم التنزیل او جلد نمبر 1358 صفحہ دا اور کله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د وفات اغلوی صالحه وا چا دا برداشت نه بالکل بار وا لوی صالحه وا حتی کې چې عمر سے ویلو چلکا زوامت کې کې چاوي چې محمد اسلام وفات شوه دی نو زبول اب سر په توري قلم ته نو پای وخت کې شاکرین او امیر سو کو صدیق او حضرت صدیق راغه د خپل مقام سخنا صف دغه زیله اوس مدینه ته لاړې نالته روډ لګ روډ شته اولته لکې طریقو صح غټ بورډ لګې درته نو دی خپل باندې ته تلو نو چې واپس راغې نو ګوري او عمر سے په جذبه کې ده امرغه حضرت عمر ته چې اله رسل کې یا عمر دمو کې عمره صبر وکا عمر سے لته تسلی ورکړه او بیا لاړ
چې قتل پیغمبر علی السلام په جسد اطهر باندې جامه پراته و دلار د پیغمبر صاحب مخ مبارک برسی رکا او تندی مبارک نه خپل ک دلته ورته پپه وای نو تندی مبارک نه پپه واغستا همغه ته خپلو کنا زما والد سے وفات شو زخپل علاقې ته تلم علماء ماته تب دلته چینه درس وکای انمال دیو مسئلہ ویلہ سد حجر اسود مبارک نزو خدلتا دابدلتا داخل ودا پپ ویخکالو لدا انو چمائی پپا نطول خلقو خاندل چی دا پپ سی شیده دلتا خواتا پپا ویگنا خواه خلق ورسوی خکالو زو خکالو خلق ازده صدیق اکبر دا پیغمبر دا چهری مبارک نا یعنی باقی چهری مبارک خلقی خدا خکالی که اور اوی چه زما ایمان اور یقین دے چه اللہ پا تا دو مرگ نجمع کئی او اغا موت چه دکم موت خودے تاس روادہ کڑی و اغا تا تغور سید اور بیارا پاس دو خطبے شروع کرا چه من کان منکم یابد محمد فین محمد قدماتا و من کان منکم یابد اللہ فین اللہ حیون لا یموت او دا دا بخاری حدیثم دی او دا تفسیر قرطبی تفصیل سر دا مسئل لکلی دا دا ما سخه دا صفحه 222 الله الله دا اول تکم ما دربت لگولو اغمو لکا فاعلم الله تعالی فی ازلات ان الرسول لیست بباقیت فی قومها بدا اللہ پا دی ما محمد سر دا بیانو کا چه رسولان همیشه دی پارق پل قوم کنی وَإِنَّهُ يَجِبُ التَّمَسُّكُ بِمَا أَتَتْ بِهِ الرُّسُلُ وَإِنْ فُقِدَ الرَّسُولُ بِمَوْتٍ أَوْ قَتْلٍ اگر چه رسول تشریف لا اوسی بیاد حتی ابو بکر صدیق اغا تقریر من کان یعبد اللہ فإن لا حی لا يموت اور بیا راغی کنا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر چہرے مبارک باندې چغخ دغه وکړه وی انت اکرم علی الله من ان یمیتک مرتین قد والله ما رسول الله صلی الله علیه وسلم صدیق اکبر الله قسم دی ما رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا حضرت عمر ته تسلیان ورکولې کله چې د عمر تسلی وشو وکې دغه داخله اوسه پورې دا خبره کې عمر نو منل عمر چې تسلی وشو نو بیا حضرت عمر مرګرو د بیعت چې د صدیق اکبر بیعت کې ده نو قبل از بیعت عمر په منبر وخته تقریر وکړ او دا خبره وکړه چې یو خبره درته کوم هغه واوره و انها لم تکن کما قلت فإني قلت لكم امس مقاله پر مې یو خبره کړې و و انها لم تکن کما قلت چې ما څنګه ویلو هغه خبره زما ټیک نه و ما ویلو چې ما ماته کنا ازما خبره ټیک نه و واني والله ما وجدت المقاله التي قلت لكم في كتاب انزله الله ولا في عهد عهده الي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما چې ما ماده دا زما دا خبر نه په قران کې و او نه ماده پیغمبر اسلام ویلو ولكني كنت ارجو ان يعيش رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يدبرنا ما چې وچ ما ماده زما دا عقیده و چ پیغمبر علی السلام به ال وفات کیږي چې موږ ټول لاړ شو اول به موږ ټول زو نو پسته به زی موږ نه به مخ کې نه زی ولکنی كنت ارجو ان یعيش رسول الله صلی الله علیه وسلم حتا یدبرنا تر دې چې دی به موږ نه پشازي موږ نه رسو برازي نماز کوي زما خدا خیالو زه د موت تر رسول الله صلی الله علیه وسلم ما انکار نو کړم او بیا د آیتونه چې حضرت صدیق اکبر وی کل نفس ذائقه الموت انك ميت وانهم ميتون نبياوي ويتنبه وتثبت على ذلك وقال كاني لم اسمع بالايه الا من ابي بكر وخرج الناس يتلون في سكك المدينه كانها لم تنزل قط الا في ذلك اليوم ومات صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين بلا اختلاف علامه قرطبی ذکر کین حاصل باندې پوښ وکړه چې ما محمدون حاصل سره الکه امیر په وطلو سره مقصود مپرېګی دی د امیر په جدای سره مقصد مپرېګی دی بس
اعتماد پہ یو اللہ ہوگئے. وما کان لنفس دام ترغیبات دی وما کان لنفس ممکن نہیں دی یو نفس ناچ دے مرشی الا بإذن اللہ بغیر اللہ دا تقدیرنا اذن مرا اذن تقدیری دے کتابا مؤجلا کتبا کتابا دکھا کتبا کتابا لکھ کر شوے دے کتبا لکھ کر شوے دے لکھ مؤجلا نیٹہ دار دار چا مرگ لکھل شوے دے پا لکھ نیٹہ دار اور آغا سوچ را دکی ایوزن دا دنیا نور بکورتا آغا سوچ را دکی اخبلا ملسلہ ایوزن دا آخرت ور بکورتا دا آخرتنا وسنز شاکرین او زردے چا کاملا بدل برکو آغا چاہتا چاہی ثابت قدم اسی گی پا دن اش شاکرین اش ثابتین وقایم من نبیین دام ترغیبات تھی وقایم من نبیین اور دیر زیادت پیغمبرانونا قاتلا ماہو ربیون کثیر قاتلا جہاد کرو ماہو دائی پا مائیت کی ربیون کثیرن دے خدا پرستو ربیون منگ پرنوی چمہ شدید تمسک بدین اللہ اور ابن عباس سیب چکل لانو ما تربانی حاضل امہ نربی یون کثیر دیر خدا پرستو دیر دا دن دندار خلقو مانا فما وانو نوس شوی غید جہادنا لما صاب فی سبی اللہ لوجد اغا تکلیفنونا چغیت رسدلو دی اللہ پی دن وما ضعفو انو کمزور شوی وما استکانو انو تابی شوی دشمنتا واللہ یحب الصابرین اللہ فخی صبرناک وما ضعفو لاندی ابن کثیر معنی لکلے دا اگر چی سیاق سرخو مناسب ادا چی فما وانو سشیونو دا جہادنا وما ضعفو انو کمزوری شوی دا جہادنا اے بی قتل نبیہم ابن کثیر لکی فقتل دا نبی اخبر وما استکانو انو تابی شوی دشمنتا دشمنتا نو تابی شوی اس دیزے کے گورا تفسیر معلم التنزیل چی بغوی تفسیر لے آج کی دا علماء و قول چی دنیا کی یو پیغمبر چی دے اگر پا جہاد موقع کی دا چادلاس نو شید چی وی سعید ابن جبیروی چی ما سمینا ان نبیین قتل فی القتال من خونی دی اولی چی یو پیغمبر پا دنیا کی پا قتال کی شید چی دے وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ پو مقابلہ کی دیل پار ابن کثیر دیجئے کہ لکھو ما ضعفو بقت نبیہم خود دین خستا خبر بدا سے ہوئی ما چکم سیرت ابن شام لکلے دا وما ضعفو بفقدان نبیہم او دا بخط ترجمش وما ضعفو بفقدان نبیہم اینو کم زور شوی دا خپل نبی کو فقدان سرا کل نبی چیتا جدا شا اے کمزوری شیونو او معلم التنزیلم لکی وما ضعفو عن الجهاد ها بما نال من علم الجراح وقتل الاصحاب دا خط ترجمه کا وما ضعفو انو کمزوری شیوی اغی پا شهادت دا مرگر اخبرو سرا که مرگری تی شهیدان شیو نم کمزوری شیونو واللہ یحب الصابرین وما کان قولهم انو ویناد دی مؤمنانو پا مقابلہ دا جہاد پا میدان جہاد کے پا مقابلہ دا کافرانو مگر دا خبرہ چو دوی بے اللہ و بخزمگا گناہونا و اسرافنا فی امرنا اغزیات ازمگا پکار دا دین زمگ و ثبت اقدامنا او کلک کا تزمگ قدمنا ورسونا للقوم الكافرین او منگلا مدد راکا پا کافرانو باندے فآتاو اللہ پس ورک اللہ پاک دویتا ثواب الدنیا عوض او بدل پا دنیا کی معلم التنزیل لکی ثواب الدنیا ان نصرت والغنیمہ دا دنیا بدلا نصرت اور غنیمتو و حسن ثواب الاخرہ اللہ ورک دویتا بہتر عوض دا آخرت الاجر والجنہ جنتی مول ورک او ثواب دا عمالو واللہ یحب المحسنین یا ایو اللذین آمنو دا تنبیہ دا لپار دا مؤمنانو پر ترک دا تابع دارے دا مشرکانو
التنبيه للمؤمنين في ترك إطاعة المشركين من الأقارب مؤمنين للتنبيه دا وترك دا تعلق دا مشركان مشرك سر مرگرکی گا ما او مشرك خو بتا دا جهاد نمنا کی اے مسلمانانو که تاسو تابداری اکرد کافرو او بیزاوی لکی چه دلتا کافرو بمانگ اشرکو دے یردوکم علا عقابکم وابڑی تاسو لرا استاسو بدی پندو باندی یعنی مرتد بموکی فتن قلبو خاسرین نو بگرد تاسو تاوانیان یا خاسرین حالکین نو بگرد تاسو حلاک شوی حلاک بشه بل اللہ مولاکم سمانا مکوا مرگر تیازوی سرا او کتوز یوازی ما نو پا ترک دا رفاقت اعتماد پا یو اللہ کا بل اللہ مولاکم پس اللہ چه دے مددگار ساسو دے وو خیر الناصرین بہتر مددگارانو ندے سنگا با مدد کیگی مونگا کم یو اور کافر زیاد کن مدد بسنگا کیگی سنلقی فی قلوب اللذین کفر روبا سنلقی زردے چه اوبغ ورزو یعنی پیدا بکو مونگا فی قلوب اللذین کفرو پزند کافرانو کی ار روبا حیبت دشمن ار روبا حیبت دا کافر پا دی زرکی با منگستاس روب پیدا کو لکن نبی رسام بوی نصر تو بی روب مسیرت شهر اللہ زمان مدد پا روب کرده ایس دشمن ایران یرول ده او زمان روب دب دب دیاغی پا زرکی آچولی دا مکف ار روبا حیبت ستاسو بیما اشرکو پا دی سبب چو دی شرک اشرکو شرکی کرده باللہ اللہ سری صداران جو کری دی ما اغا معبودان باطلا لم ينزل به چه نده نازل کرده شوی پا معبودیت تیاغی یا نده نازل کرده اللہ دغی پا معبودیت سلطان حجت او زید دی دوزخ دی و بئس مسوى الظالمین ولقد صدقكم الله وعده دا جواب دا سوال دی ولقد صدقكم الله جواب دا سوال دی سوال دا دی چه مؤمنان وی چه منسر خواده شیوا چه تاسو با کامیابی مومی او داغو کامیابیو نشوا وقتی شکست ملاو شعارزی شکست یو یادا چه مسلمانان پا زین که دعوه هم راگه چه یرا عجیبه کارو شو پا بدر که منگا کم و او نمنگا غالب و او دل پا خود زمنگا احد که دا بدر عدد و شمار نفری سوا و نسنگ کمزوری شلو وعدہ جواب اللہ خپل وعدہ دی نصرت دربانی رشتیا کری و چو گور کافران دی سنگ علالول او سنگ دی غورزول لکه زمیدار چی دا دا جوار و دا تانتو لو کئی او تانتا خلی و تس کتا غورزی و دا تانتو دا جوار و دا تانتو پشان دا کافران غورزول و جکل طبی حمت شوی نصرت در نپورت شن ولقد صدقكم الله جواب السؤال البته تحقيق رشتي نکړې والله پتا سبحانه خپل وعده اذ تحسونم باذنه کله چې بل تاسو کافران په اذن د الله سره په توفيق د الله سره او علما لکه الحس الاستيصال بالقتل ساقه الحس الاستيصال بالقتل حسوي د چا بخکني کول په قتل سره لکه زمیدار چې جوار او ټانټي غورځي ری بي کنه یو یو ټانټه نیسي کرپت را وباسي او پسمه کې را غورځي استحس الحس القتل الحس الاستيصال بالقتل بيخکني کول په قتل سره استحسونهم چې کله ریبل او بيخکني کول تاسو دې په قتل سره په توفيق د الله حتا اذا فشلتم تر دې چې تاسو کمزوري شوي دا فشلتم په معنا د بوزدلې دلته مناسبه نه ده ما ته وکه کیدا کته چې بوزدل شوي نو ما ته بوزدل خو څنګه بوزدل شل ها بوزدل څنګه شو بوزدل شوي نه دي سړیا دوی خو چې مرکز کې ناستو او چې قتل چې هغه کفار روان دي او لکه بمبل کړی دی او تختی نارینه او زنانه ټوله او خالونه برسیره شوی دی سادر تیرتاوی شوی دی ندیخو بزدل نشل زرور شل
خو فشلتمی ولی سنگه ولی نو دلتا کمزورتیا دزر مراد ندا اے داغ کمزورتیا عزم دا امر دا پیغمبر دا پیغمبر علیہ السلامی لو مرکز بنا پریگی دا بار صورت تاسو کمزوری شوائے سمانا اگا عزم مو پری خودا عزم پا اطاعت تا پیغمبر اگا تاسو نفاردش تردی چه تاسو کمزوری شوائے و تنازاتم فی الامری او تاسو اختلاف شروع کا پکار دا پیغمبر فی الامری اے فی امر رسولی واسویتم او تاسو خلاف دا پیغمبرو کا من بعد ما اراکم پس دینا چه منتال تا خودلو ما توحبون ما توحبون اس ما توحبون سی شده بعضی تفاصیل لکل دی چه ما توحبون نمرات غنیمت دی پس دینا چه منتال تا خودل اغا شه چه تاسو خوخاو اغا سی شو غنیمت خدا ما نخنه دخا بیا خود دینا دا معلومه شو چه صحابه دنیا پرستو او صحابه دنیا پس روانو او چلته مال او دولت او کده جو بس ور پسیشل نه نه ما ته بونا غنیمت مراد نه ده بلکی علما لکی ابن جریر لکی ما ته بون الفتح پس دینا چې مونږ تاسو ته خودلو هغه شی ته بونا ای الفتح تاسو خو خلاص شی فتح فتح تاسو فتح خو خلا کړه او دا مانا قرآن سر مناسبم دا صورت صف راوارا دیال سمات و اخرى تحبونها نصر من الله و فتح قریب تحبونها نصر من الله تاسو نصر قرقو نصر دارنگی ابن کسیر لکی من بعد ما راکم ما تحبون هو الظفر بهم الظفر بهم آپ دشمن کامیابی وا تفسیر محائمی تفسیر الرحمن والے لکھی ما تحبون النصر سیرت ابن شام لکھی ما تحبون الفتح فتح نصرت غلبہ اما غنیمت اغنا غنیمت خو مقصود دا جہاد نہ دے مقصود دا جہاد اعلان کلمۃ اللہ دا من کم من یرید الدنیا اور مفصل کی من بعد ما راکم ما تحبون اے من الغلبت آ غلبوا من کم بعد تا سنا من اغسو کو یرید الدنیا چغیرات کلاد جند دنیا و من کم بعد پتا سو کیا گو یرید الاخرت چغیرات دا آخرت کول یعنی سو یرید الدنیا دنیا پسشل غلبہ خوش شکر جی غالب شلو راج غنیمت تقسیم کو غنیمت جمع کو اے نبی علیہ السلام و دیگه مرگیری خو بیا به ستوری ستوری رازی پلارو پا مخان رازی چی جمع کچی راشی نبیا به تقسیم کی ومن کو من یرید الاخرہ او بازی آقاو چرا دکون که دا آخرت یعنی تابیداری دا پیغمبر علیہ السلام لکه امیر سیب او دا امیر سیب چند مرگیری آقیوی چی هر سو صورت چیوی خومنگ مرکزو نپلیگیدو سمم صرفکم مان یادکا سمم صرفکم عنهم بیا وارل الله تاسو د کافرونه معنا یاد شو بیا وارل تاسو د کافرونه په کافر خو ته سوروي تاسو وارل تاسو چې وارل نو کافر دربار مسلط شو ليبتليكم لپاره چې تاسو امتحان واخلو ولقد افانكم اوس ګوره د دشمن نظر خو په اعتراضي نو ګوره وای نه پرې خوده نو فتح فتح بوا دو دوی دو وجه نو پارس خراب شو مسلم وی نو جواب ولقد وی ولقد وی لکه نو قدم تحقیق ده لامم تحقیق ده او تحقیق چه پا تحقیق راشی نو قسم پیدا که اللہ وی پا تحقیق سرا قسم می دی پا زان اخپل افان کم ما تاسو ماف کریه بس والله زو فضلنا للمؤمنین نو عفا انکم کی خطاب صحابو تشد تسلی دی پارا ما معاف کرے او اس ان قریب 155 کی راضی عفا اللہ عنہم صیغت غائب دا آئی کی خطاب طول خلقو ترے صحابو معاف کری میے خان فکی گئے ما اے خلقو
دا خبر صحابه مې یادوي ما معاف کړی دي لاسه شو خبر التافل لا 155 کرا روانه ده